Bismillahirrahmanirrahim. The Roohistan TV katun kozo ajman kugman pasensin nashriyatu ke tasu tas tari mashi o pahera last time. Granu katun ko zamunga nanane program pa yo khas mauzu bande de aw haga mauzu da leap year yani leap kal. Katun ko tasu ta bada patavi chi kal 2020 yo leap kal de aw leap kal haga kal mi pa kam kal ki chi da parvare pa miyash ki da 28 rozo pa nisbat 29 rozi vi. Granu katun ko da parvare pa miyash ki da rozi da 28 na 29 wali shwali sanga shwali aw chao krali په دې موضوع باندې به موږ بحث کوو. ګرانو کتونکو، په قبل مسیح کې د انساني ټولنو عادات او اطوار، رسمونه او رواجونه کال په مختلف دورانیو کې وو، او د یو مستقل کلینډر او د ټایم ټیبل د نش له وجې دغه عادات، دغه اطوار او دغه رسمونه او دا رواجونه په خپل تسلسل کې نه پاتې کېدل. له دې مسلې د حل لپاره په 46 قبل مسیح کې جولیس سیزر نومي یو ماهر پلکیات یو مستقل کلینډر پیش کړو. دغه کلینډر کې 12 میاشتې وي، او د هرې میاشتې ورځې 1.5 یا 1.5، او یوه میاشت پکې داسې وه چې د هغې ورځې 28 وي. له دې کلینډر سره دا دغه وخت مسلې حل خوشولې، او د وخت تېرېدو سره د ماهر پلکیاتو د نویو تجربو او د نویو کاوشونو سره دا خبره ظاهره شوله چې ځمکه د نور نه ګیر چاپېره خپل چکر په 365 ورځو کې مکمل کوي، کومې دا چې موږ یو کال وایو. دې نوې تحقیق او دې نوې تجربې د ځان سره بلاشې مسلې راوړلې، چې یو مسله د کلینډر هم وه. د جولیس سیزر په کلینډر کې ورځې او د نوې تحقیق د رو سره د ورځو تعداد مختلف و. د دې مسلې د حل لپاره ماهر پلکیاتو یو بل کلینډر وضح کړو، چې په هغې کې د 365 ورځو تقسیم وشو. په دغه وخت تېرېدو سره د ماهر فلکیاتو او د ساینسدانانو د نوې تحقیق نه دا خبره ظاهره شوله چې ځمکه په مکمل 365 ورځو کې خپل چکر نه مکمل کوي، بلکې له دې نه سیوا وخت اخلي، او هغه سیوا وخت 15 ګنټې 48 منټونه او 45 سیکنډه وو. د دې اضافي وخت په کلینډر کې د ځای کولو لپاره ماهر فلکیاتو او ساینسدانانو په کال کې د یو اضافي ورځې اضافه وکړله، او دغه اضافي ورځې یې د ټولو نه ضرورتمند میاشت په فروری کې واچوله، چې د نورو کلونو په نسبت د فروری 28 ورځې په څلورم کال، کومې ته چې موږ لیپ ایئر وایو، په هغې کې 29 ورځې شاملې شوې. ګرانو کتونکو، له دې اضافي ورځ د شاملېدو سره دغه مسله حل خوشوله، خو له دې اضافي وخت د دې معنی هیڅ وخت سره د ځمکې کلینډر د لمر د اوریجنل کلینډر نه څه وخت وړاندې لاړو. ګرانو کتونکو، دا اضافي ورځ چې موږ څلور ځای تقسیم کړو، نو د دې نه شپږ جوړېږي، او ځمکه د لمر نه ګیر چاپېره خپل چکر په 365 ورځو 15 ګنټو 48 منټونو او په 45 سیکنډو کې مکمل کوي، کم چې پورا د 24 ګنټو نه برابرېږي، بلکې له دغې نه کم جوړېږي. او دا معنی هیڅ وخت یو اهمه مسله وه. د دې د حل لپاره ساینسدانانو یو بل حل وضح کړو، او هغه حل دا و چې هر هغه کال به لیف ایئر وي کوم چې په 4 باندې پورا تقسیمېږي. خو هر هغه کال کوم چې په 100 باندې پورا تقسیمېږي، هغه به لیف ایئر نه وي. لکه زمونږ سره 1700 صدی، 1800 صدی، 1900 صدی، دا لیف ایئر نه و. د دې په نسبت 2016 عیسوي، 2000 عیسوي او 2400 عیسوي یو لیپ ایئر دی. ګرانو کتونکو، د لیپ ایئر د معلومولو اسانه فارمولا داسې ده چې هر هغه کال کوم چې په 4 پوره تقسیمېږي، هغه به موږ سره لیپ ایئر وي. خو هر هغه کال کوم چې په 100 پوره تقسیمېږي، لکه 1700، 1800 او 1900 عیسوي، دا لیپ ایئر نو. د دې په نسبت هر هغه کال کوم چې په 400 پوره تقسیمېږي، یعنی 1600، 2000 او راتلونکی د 2400 لیپ ایئر دی. ګرانو کتونکو، امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. د نورو دغسې ویډیوګانو لپاره روهستان ټی وی کتل مه هېروئ.